توره تیاره شوله درځم لیونۍ ولوېدله توره تیاره شوله درځم لیونۍ ولوېدله شپه اخیرو شیبو ته لاړه سپومۍ ولوېدله توره تیاره شوله درځم لیونۍ ولوېدله شپه اخیرو شیبو ته لاړه سپومۍ ولوېدله زمونږ اخبار څه وي په هر اخبار کې دا خبر وي زمونږ اخبار څه وي په هر اخبار کې دا خبر وي هلته خودکش وشو او دلته ګولۍ ولوېدله او نیازبینه خورې د دښمن که په سوره کې لاړه نیازبینه خورې د دښمن که په سوره کې لاړه چې د رور ملا ته یې درنه ګردنۍ ولوېدله د غزل مطلع زده چې چرته ځې یو د قسمونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه چرته ځې یو د قسمونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه بل د زما سره لوزونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه او خاورې پښتون ازاد دی خاورې پښتونخوا ازاده راشه که نه خاورې پښتون ازاد دی خاورې پښتونخوا ازاده راشه که نه په هر سړک کې چیک پوسټونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه او د زړه په سترګو کې مې ځای په ځای پراته دي لا تر اوسه ښکاره د زړه په سترګو کې مې ځای په ځای پراته دي لا تر اوسه ښکاره ما د یو چا انتظارونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه او څو ځای مې زړه بیللی څو ځای جړا لزمه څه وکړمه څو ځای مې زړه بیللی څو ځای جړا لزمه څه وکړمه یو خو بس ما محبتونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه کار د توبو نه دی چې اوس د پښتنو څرمنې نه خوږېږي کار د توبو نه دی چې اوس د پښتنو څرمنې نه خوږېږي یا صیبه تاسو پې ظلمونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه هغه د هغه ورځ نه پس په ځمکه ننوته ورکه شوله چې وی نو ما یې تپوسونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه هغه د هغه ورځ نه پس په ځمکه ننوته ورکه شوله چې وی نو ما یې تپوسونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه وا عجیبه انصاف دی وا جج صاحب وا که نه وا که نه وا عجیبه انصاف دی وا جج صاحب وا که نه وا که نه دی راو انور کاکا مرګونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه او ډیره نږدې ده چې دا هر څه ګړي بړي شي او پاتې نه شي ډیره نږدې ده چې دا هر څه ګړي بړي شي او پاتې نه شي د ځمکې خلکو ګناهونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه دا د کیمور ګناه وتله په خپله مخه مخې نه راړه او ما پسې وروستو اوازونه دومره کړي دي چې غږ مه کوه ډیره مننه